الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تطول وبتوم بتاع سلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أو داغين العباد دا كم فيديو بيغام تزنن وركوم دا نبي كال بخش عليك ده چي نبي كال لا روان ده داغي دا پارا نو نن بتا سوبي نه چي را پي خبر کي چكم دي يخني دا په ماينس کي روانه ده. او زمو ځوانان چكم دي الحمدلله سحر شپ نیمو بجي راوتي دي پر اوډونو باندې ولاړ دي. مقصد صرف هم دار زمو دا ټوټي چي ني تاسو په خير خير دي سره د خپل کورن روزي په خير خير دي سره ورسي نو مونږ ولاړ تاسو خدمت ته يو مهرباني کوي څه چې دا کم میسج نن ورکوم دا د نوي کال په خوشحالۍ په باره کې ورکوم چې څونه ملګري څونه کتونکي دي خپل بچي خپل وړیان هغه منې کوي چې ون ویننګ نه کوي په دغه شپه باندې د دې نه علاوه چې کوم دی تیز رفتاري نه کوي او یا داسې ایونټ نه کوي هغه پروګرام نه کوي چې د دې دپاره هم نقصان دی وي او د دې د کور والو دپاره هم نقصان دی وي. د دې نه علاوه زه یو درخواست بلم کوم چې مهرباني وکړئ تاسو د هوایي فایرنګ نه چې کوم دی ګریز وکړئ. هوایي فایرنګ مه کوئ دا د نورو دپاره ډېر خطرناک دی او زمو کوشش دا ان شاء الله چې موږ تاسو سره یو تاسو مرسته او تاسو سره تعاون وکړو ان شاء الله تاسو په دې کې موږ سره تعاون کوو. ډیره مننه ډیره شکریا سره.